په افغانستان کې د ملګرو ملتونو له ماشومان د ملاتړ سازمان یونیسف ویلي چې په هیواد کې د 14 دونکو موادو د 14 په منځنۍ ټوګه روزانه دوا ماشومان خکار کیږي سازمان په ټوئیټر علي کلي چې تیروني په افغانستان کې د 14 ټکو سره لوبیکولو او د خرص لپاره د کبال راټولولو دوران اته ماشومان وجلې شوې دي د افغانستان زی خلک وای چې د خارزو علاقو په پرتلابو کې والو سیمو کې ځمکني ماينونه او ناچو د مواد زیات شتون لري چې له عملی زیات تر بوزلمه شومان ژوند لا سورکړي وزبان افغانستان د ریستاسټیټیبل رانسان د مسته او د بګاری کټه <تصفح> اوس درته نو وان شومان ورکړي چې د نری پرټوسیمت لارشي د ګورمونت لارشي او چاټه د رجزور سره مخېږي ناچو توکسن مخېږي دوبای تجارت کمی ته بدلول وړه کلاصه ورکی آتا د خپل جونټ لاس ورتبه دا نن له ولاست باندې څو وخت نه د چ په تا د ور حقیت اکدام وکړي او د منپا کې مو څه ته په وخت نه د چ په تا د ور حق کار تر صدر کې تا غوټو کړو لمنځي اوسي یونیسف د هوم وی لچې د کال 2023م دوران په افغانستان کې د ناچاو د توکو د 14 نو په نتیجه کې د 290 واه شومان امړښوي او یا مایوب شوېدي د امنیتی چارو شونونکو وايي په دې هی واعکې د لګولې شو ماینونو د کارا شمیرو او نقشو د نشټون لوازي ککړې سیمې په مکمل توګه ندی پاکې کړې شوی او په ځانګړي ډول بیا په پرتله لوشل قانونو کې د دغه ماین اکشنس کوم نه هادو نه دي غیالت کارونه کو جنوسیمو کې مثلا د خو دغه په مثال شمالي برخه کې د مرخه کې ډیر کاروشو ولا په جنوب کې تر ډیره د مسائل توپام نه شي او جګړه هم په جنوب کې تیر شرکا ډیره او په ختیځ کې یا مثلا په جنو مرکزی برخه کې د طالبانو د ماین پاکي چارو د همغږي اداري تر مخه د دو کال 2000 د لومړنيټې څخه تر اوسه سلوېخت په خې رامنځته شوی چې د میرمنو او سړو په ګډون یو کم اتیا تنان په کې ملو او جوبل شوی دی د اداري چارواکی وای په افغانستان کې د ماین پاکي او خلقو ته پدې اړه پوهي ورکول لپارا پروسه دوام لري تر اوسه پورې موږ په ټول یووکه دو 200 25 کیلومتره سره راپکا کړی دی اومغا دی اا خلګو دی فاده هم پر حاوی کې پړه مونږه مکمل ده کومونځم پلان دا وو دی فل فار مونږه فل هه راز سره په ټوله ونسان کې د شپږ تو نه تر ویا پورتګونه دی په وزیره چاشه ځغلې تعالی تعالی اا ما په هغه کې خلبه په روستو کې د ملګرو ملتونو د بشری مرستو د همغه دفتر اوجه ویلی وو چې افغانستان په نړۍ کې د چودیدونکو توکو د ککړ تیاتر ټول زیاته کچلری سازمان وای د کال 2000 د رښتتم دوران د سروې د چودیدونکو توکو د شندولو د خښشو او ماينونو پاکولو د متاثر شو کورنو سره د مراستي او پدې اړه خلکو ته تعلیم ورکولو لپاره شوخه 13.3 میلیونه ډالرو ته ضرورت دی عبدالرزاق وایسا پامیریکا دیوا پیخبر